Zama Destri Jundun Stardasta Zama Destri Jundun Stardasta Dama Shuntuk Pohogopo Hano Chedazwane Dushanto Fatama Lady Rustun Surawang Shuma Zabak Serpo Junki Tanshuma Mabak Serla Daya Marpuru ما به د ژوند نه ځان جدا ګڼلو ځکه به ما له خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي اوده شم دستي لاسه کې شي سترګې مې پټې شوې دستي اوده شم دستي لاسه کې شي بیخي اوده شم یاد څوک راله راشي ما له خوبه پاسي زما وجود ما نه پکټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم د خپل وجود نه مخکې رستو شمه یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود ما نه په بله یوسي نجیم صاحب یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود ما نه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شمه زه بیخي په یو پکې حیران شمه زه څوکه لږ مخکې وي یو څو ورپسې وجود مې مخکې وي یو څو ورپسې سخلق مخکې وي یو څو ورپسې وجود مې مخکې وي یو څو ورپسې چې جنازه مې له وجود وته بیا یې اوبو باندې راپورته کړم خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کړله وته ختمه خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه نجیم صاحب خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کړله وته ختمه وجود مې ونیوه د لاسه که نه ورته مې وویل راپاسه که نه ما پسې ښې منډې وخلې خو چا نه لیدمه ما پسې ښې سلګۍ وخلې خوچا نه لیدما په اخري کښې زما وجود له کنده وکړه کې څه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه سلګو نیولی وم د مخ رنګ مې بیخي خراب و د خوبه پاڅېدم د خولې خوند مې بیخي خراب و لیوان خوبونو کښې خپل مرګ ولیدو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو نظم د براشي نظم یو څو شعرونه به درته ویم بیا به نظم د راشي شراب به وي نشې به وي خندا به وي نخرې به وي باغ او بلبلان به وي خوند به وي مزې به وي عقل به کار نه کوي عجبې نظارې به وي شراب به وي نشې به وي خندا به وي نفرې به وي باغ او بلبلان به وي خوند به وي مزې به وي عقل به کار نه کوي عجبې نظارې به وي همدا راته مولا ویل همدا راته بابا ویل زما پوښتنه دغه وه په دغې به مې زړه خوړی چې یار به راسي وي که نه په دې به مې ما زړه خوړی د یار تله به اخېستی وم هېڅ څه به مې نه خوړه د ژوند به مې تراخه خوړه د ژوند خواږه مې نه خوړه د ژوند به مې تراخه خوړه د ژوند خواږه مې نه خوړه بیا ته ملا ویل خو رشته غلمان به وي دا دنیا به تېره شي بل ښکلی جهان به وي ای سم د لیونو په شان سم د غرسنو په شان ما ملا ته بیا وویل خمار به راسوي که نه دلدار به راسوي که نه زه چې پرې غېږمه قرار به راسوي که نه ای دغه به مې پوه وکړه چې یار به راسوي که نه ای دغه به مې پوه وکړه چې یار به راسوي که نه بیا راته ملا ویل هلته به یار څه کوي نجیم صاحب بیا راته ملا ویل هلته به یار څه کوي هلته کښې لیلا به وي ته به یې په منځ کښې وي یو به زه او یا به وي شل به یې راته جوړې کړې دا به وي او دا به وي زه دې نه راپاسېدم ویم دا خبرې نه اورمه دا سندرې نه اورمه زه په مزو څه کوم زه په نشو څه کوم داسې جنت نه غواړم زه په خندا څه کوم زه په نخرو څه کوم زه په خورو څه کوم بیا ملا موسکی شروع غلی خندنی شروع وای یار به درته لار کښې ناست وي تا ته د کوربه په شان تا ته به خوشحاله وي ته به یې د مېلمه په شان لیواله که دې جوړ کړلو نګر د هغه په شان بیا دې نه راپاسېدم ویم تا نه شم هزار ملا تا نه شم قربان ملا زه په سو سو وار ملا زه په سو سو وار ملا ډېره مننه